دا نن سبا زمانه کې څوک د کور نه د موبایل نه د ټیبلیټ نه نه وزګار په موبایل گیمونه نه لکه ویزه مطلب صحیح چې ویزه دی روکلا سلامونه قبول کړئ دا ټایم زه په خپل ګل ګل بونیر کې او بیا دا د بشونې او د ملکور سیمه ده دا ټایم تاسو نه د ماشومان لګیا دي لاټوان چورلی نو هغه د بچپن غخلې ورځي په دې کې تاسو ډیر کسان چې هغه به داسې لبی کړی او دا ماشومان لګیا دي د هر طرفه چې کم دی لاټو چورلی خي او چې کم دی د خپل پن مظاهره کوي او خپل لاټو چې کم دی هغه چورلی په دغه ماشومان سره به خبرې هم کوو دغه خولې لبی چې کم دی د بچپن د خپل خپل اکشنه دا تاسو سره دی شریکوم ادین علاوه تاسو ته معلوموي چې د کلی دا خوشنوي چې مازیګر کې ماشومان راوځي شي او دغه مختلف قسمه لبی هغه کې بلورې هم دی لاټوان هم دی کرکټ هم دی فوټبال هم دی مختلف لبی چې کوم دی دا ډیر زیاتې په دې خارونو کې دا لبی چې کوم دی ورګې شوی دی خو په کلو کې دغه سي دی ماشومان او دغه ژوندۍ ساتري دي چې یقینا موږ ډیر زیات مزه کړه او تاسو دا ټایم پکې داسې دیریږي سړې بس پویږي هم نه ډیر زیات مزه کې دا دیږي حواله درکم دی علم لمن دا ډیر زبردست ماحول ډیر خپل موسم دی حالان کې خزان تیر شو دا ونه پانی چې کوم دی هغه پزمکو پرتی دی دا ماشومان دا کی حمزه او واجد بای او دین حیام هم لګیا دی دا وسره هغه ویډیوګانی ته کی او مختلف قسم پر لبی چې کوم دی هغه ته ګوري حمزه دراتو یا بچپن کې دی لاټو چورلولې کنه لاټو خون کی او د دین علاوه دا مشهور دی ډیر خوشاله شي زوم په کلی کې په لاکو د یو څه پورې مطلب دا ورنه ګیمونه شي دا لبه موجود دی ریواج او خوانی ګیمونه دي دا ښه خبره ده نن سبا زمانه کې څوک د کور نه د موبایل نه د ټیبلیټ نه نه وزګار په موبایل ګیمونه دي دا فزیکل ګیمونه دي سړی وسره فزیکل اکټیو می او دا نه دا ماشومان نه دا ماسیګر ټیم بدا لاټوان شو کته شو دا بیلوري شو دا ګیمونه په کولو او یقینا اوس خو هغه ماشومانو دارا تو وای دادا سو کمل بکوای لاټوانو پدی کمل بل لاټو کی دا وسی څنګه چلی ها لکه ویزه مطلب صحیح چی ویزه دی روکلا ها ها کم کس په دا په ښه طریقې سره وای دا لکه نو تاسو کما لکه دا تاسو چې لاټو چور لوي چې کم په ګوپۍ کې او د ګوپۍ نه باندې رسې کیسی دا پکې زمانتین دی او په سړه به یې نه ولې په ګرمه به ولې دا ګرمه څه ته وي چې په ګرمه به یې ولې مطلب دی څه مطلب یې چې لاټو چورلی ها دا لاټو دی که لاټو ته وایې که ته څه وایې چورلیدو ته چورلیدو وایې که چورلیدو ها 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 دا تاسو وکړو ډیر زیات خون کی او ډیر زیات غنم هم ولر ډیر زیات مزه کی ادین علاوه ګلالی ماشومان چې کوم دی هغه پکې مولړلی اینې ځان سره ډمپر راغسته دي او بده کې بشه غوړي ا ډېر خوشالي کی ابل ود ناشته ماشوم په ګټه باندې او ساړځ نه راکا ندی الکه عادت یې ها ادا ماشوم سن داس کی ور الکه ستاسو راخو امپړه دغه دی راغسته کی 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 کو هاي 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 دا ګلالی ماشومان دی پوره پکې جرند ده او جرند یې هم ډیر خپل आवाज دی ډیر زبردست دا پکې ګوره دره خور خواړه ما زی ګری ټیم دی ډیر زیات مزه کوي دا مې ستاسو سره وختو چې کلیوال اکسونه کلیوال دا لبی د سره شریک ما مون ډیر زیات مزه را کړه او حیام هم لګیا لاټو چورلی هغه د ګرمۍ حمزه هم او ډیر خوني را کو امید ساتم په دې ویډیو په دې وتاس کوی شي او د خپل کلی د چ پرچول مې ته خو امید ساتم په دې ویډیو په شي خپل د بچپن خپل وختونه باندې شي اجازه ته نه غواړم قالوا علام سبارم.